څنګه یو ټول شایو ان شاء الله چې شبایو الله مشلارم دینه علاوه خو ویډیو پچشنه شروع کا شاشه موږ شپېرالو کنه بیا مو سامان داسې چې کچن چې کنوس ماري ویډیو هو نه جوړ کړم چې موږ ته ډوره مزدار توفه خلکو را دي گیفت دا وګوره دا دیسی انډو کرے ټونا ماشاءالله اور سره دا دیسی ډبا خړو والا دا ګبینان چې دی دا مخبلر کړی دی دیو نه مخبره پیسې ترې دی افسوس توبه کنه اسه غپ نه علاوه شا بس زمي چې دا شي یعنی کنه پرفیکټ زما دا چې چا کړ جو کن بتا شان ورکو اصل کوړی اصل دیسی انډه زه په هون جانته پراټا کنه شامزدار ورکی پراټا ور سره پاسلو غړو چې دیسی گیچه شامزدار دالته فرای کوم ا دیسی انډا نه هوا شام دیسی کلینه چې راځي کړیوال خو کو بچور وجو کو کنه شا دا سمزدار ورکی پراټا لشکې خرو پراټا چې دا دته وای کاربوهایډریټ تی پراټا چې دا بشلش خو دې په واره چې بز تاسو ته ډیټیل ویډیو جوړو کنه اچھا دا ورکی پلیټ ور پراټا یې صحیح ته کتیبه په راځلا انډا زنن وجه زکه چې پرون ما شام مشیان هورلی دی صرف بس داسې مړې منو سره هورلی اوس دان دی 9:30 بجې از ناشته کوم دا 2 غنټې راځي زه وجه کنه زوایل شکینور ملشکین پراټا نه هټ کړه نور کله بس د جدا غرو جان ناشته تیار ته مستار ده کنه ما ته ناشته ټول نه زه هر کانې نه ډېر خن ناشته راکې زړه چې ته ورځې سلی ډېر وشو رېجا واکو کسبامن مانجه بعد ان شاء الله کلیچه نه یاج شا نن مې مشته شپه خو زنن په هون وړ دانزو کې نور سودا خو نسته کنه وړ دانچی ا دې تین حلیم جوړو تاسو وای چرانګې شمزدار څوکا سان تر کې سره حالي وړو دالو شاغشل قسمه دالو نه جوړا شي کنه پرېښ دو چکن راځه ټماټر مرچ امالګه وړ دال ادو پیسان چکن دا مې دال ته پچېشل کوکر دال ته مې ماشین مو کپړې منجرې دی ما چې کینې کوم چې نه راوړې یا مې راچولې کنه او سی وینو بارا دا مکرې نه دان راوړې دا شا مشکو چې بار نشي کنه بس تورس تنگ کول دا کنه تنگ نه دا داس مرلې دا هو هغه بالکل نه د پرشا پاس عجیب سیستم جوړ تور خاطر حالونه جوړ دي ستر اس ټول مرته مې ځکه چې ولیا مونږ نه کور چې توبه شا اچھا دا کور چې نشمار بعد وترال کنه بهم کوکر ډکړه مې نه درې کړه کنه واړه دال هډې زر پخېږي کنه بس 5-10 منټ 5-10 نه 8 منټ ټوټل خو به ما پریښاو اوس مې هغه خوښه نو باسله ادا بدل داسې مکس کو سیدا شمزدار چې مکسي او واشه په پچې مې چې وټکو به نری سیدا سره شي با دی ولا ځکه به حلیم باندې استړې شه حلیمونه کما دا بلکې واړه دال چې په هو په دې طریقې په هو کنه ډبل مزبې پچې حلیم والا تاسو وایي چې دا حلیم نه یا حلیم خدا سي داسې د کنه چې اسنه پتا څه شاده کنه شا صحیح ده کنه بس بیا مې هغه شاو راځه دا مکس مې کړل ته ورکو دې ته وستړکا تړکا به چې څه ورکو صرف بس پیاز راچو یو فټ پیاز ټماټر امرچ کوی چې الریډي ستړي کنه پیاز چې کړه دلته سورسي بیا بلش کې و چې پیاز نو باسو دا په حلیم پاسه چې په حلیم باندې پاس پیاز چې کنه اچھا سوري حلیم نه دلیم خلک وای دې ته نه شي کنه حلیم ځکه چې الله نام دا پته نسته دا اوس مې دا پیکټ تیار حلیم به سالي ول پیکټ ملاويږي کنه یا نه وچو مچراچو ډیر تاسو مرچو دا طریقې کنه اولی ټرای کو دا سه چې طریقه تا کنه کتا سو شتره غواړو به شو ډیر چې موږ شتره نه زو خړای هغه تړکا مې پیاز او حلیم والا غړو والا پورو اچاله دا وګورو بس چې واړه دال کله په هو کنه ماش دال به دې طریقې په هغه پیاز چې کوم نه مې پورا چلنج نه درنیا نشکی سره پوتنه دا بادام په واچاله نور پرفیکټ زبردست سانن جوړ سکنه چې حلیم ورته یو دلیم ورته یو واړه دال واړه ځای کې په ټولي وی ډیش چې راځي ادشه سوکا آسان ترینه دارې شی زبردست حلیم آسه پاسې په واچاو نیمبو بس حلیم باندې چې پیاز خواندې پچې کن لشکې ترنیا والا نیمبو والا واړه دال او ټیسټ په دا حلیم دی کنه پرفیکٹ ترین جا نو ټکا مې ته ایجاد ک پرفیکٹ ترین دی پنځپن وانچی راچا زاریاچا شډر مرچ ورشولې کنه حلیم په خې دین دا ماول حلیم دلیم شل برخه مالتار دی صحیح ده کنه زه خلاص درې بجې دې سره سخت وره اوکې جزاک الله حافظ